راځي چې د پیسو بحث وکړو او د پیسو ګټلو، لیکن دنه مخکې زه بحث وکړم، زه غواړم ستاسو نظر او موضوع برک راوخلم. ما ته سلحاو میسجونه راځي چې کریپټو کرنسی څنګه ده، بیټکوین حرام دی او که حلال دی، فارکس ٹریڈنگ سره کم دی، همداسې میگا پرو څنګه دی، او دا نمونه ډېر زیات دی. عموماً سٹاک مارکیټ څه شی دی، څنګه کولی شو چې ډیویډنس باندې موږ همیشه دپاره انکم لاسته راوړو. لیکن پوهیږي ولې چې دا میسجونه ما څو پورې صحیح جواب کړی نه دي، او ولې مې دې موضوع باره کې ویډیو جوړه کړې نه ده. زه منم چې زما بخش اقتصاد دی او الحمدلله ته ماسری لیول پورې زه په دې کې ما زده کړه کړې ده، لیکن زه شخصاً یو کس نه خوښوم چې هغه همیشه د پیسو باره کې بحث کوي. د هغه سهار پاسیږي پیسې بحث وي او شپې ویده کیږي پیسې بحث وي، دا کس زما شخصاً نه خوښیږي. زه په هغه بحثونو کې ډېر خوشحاله یم، کوم چې د الله د رسول وي او کوم چې د خیر کار وي. نو همدا وجه ده چې دغسې ویډیوګانې ما شاو ته اړولې ده او نیمې دې جوړې کړي. لیکن زه اوس یو ضرورت ته هم ګورم چې خلک ته باید معلومات ورکړی شي، ځکه دنیا هم دې طرف ته روانه ده. خلک په هفته کې میلیونه را شو، ځکه چې کرپټو کرنسی کې انویسټمنټ کړی و، بعضې کوینس یې اخیستي وو. لیکن زما مشوره ورونو تاسو څه ده، زه غواړم دغه موضوع ما کافي وخت دپاره خپل ځان سره ساتلې ده، او کافي ورونو سره مې په داخل دې ټیم کې مشوره هم کړې ده. لیکن غواړم تاسو سره مشوره، ځکه اخر تاسو ما بیرته اورئ چې آیا دغه بحث شروع کوم که شروع نه کوم، ولې په څو دلیل دا بحث نه کوم. ځکه تاسو سره دا بحث کوم درې دلیل دي. یو، زه په دې ډارېږم چې چاته مشوره ورکم چې تاسو دا کوین واخلئ، یا زما د ویډیو نه څوک دغه فکر وکړي چې دغه ځای کې سرمایه ګذاري کوم، ماته به ګټه روړي او هغه سړی تاوان وکړي. سبا کیدای شي ما ملامت کړي چې ګوره ده دا خبره کړې وه، حالانکه چې په دې په سرمایه ګذاري کې انویسټمنټ کې ګټو تاوان دواړه شته دی. هم چنان که زه د پیسو بحث کوم، خلک به دا وایي چې څنګه دا یو خیریه بنسټ مختوړي، یو اسلامي دعوتګر دی او ټول ویډیوګانې د پیسو ګټلو باره کې دي. نو هم چنان دا یو منفي تاثیر کې زموږ په کارونو باندې وغورځئ. لیکن کیدای شي تاسو ما فکر وي چې دا منفي تاثیر به وغورځئ، چون تاسو دا خواهشات کړي دي او هم چنان تاسو کولی شئ چې موږ د لرې نه ښه زموږ فیصله وکوئ. نو غواړم تاسو نه واورم چې آیا دغه بحثونه شروع شي او که شروع نشي. زما په نظر ضرورت یې ډېر زیات دی، چې متاسفانه چون دغه ټیکنالوژیا نوي دي، زموږ ډېر علما په دې نه پوهیږي او ډېر ځوانان لار ورکه ده چې موږ څه شی وکړو، یو تر نه ګټه ګوري، بل تر نه اسلامي احکامات ګوري چې څه شی وکړو، تقریبا ته لار ورکه ده. نو زه مطمئن یم چې دې برخه کې یو څه کومک کولی شم او خپل نظر وړاندې کولی شم، خو لیکن زما شخصي انتخاب دا دی چې زه نه غواړم په میډیا کې په هر ځای کې پیسو باندې بحث وکړم. زه غواړم بحث زما د الله د رسول وي، د دعوت وي، د خیر کار وي. غواړم په دې موضوع ویډیوګانې جوړې کړم. لیکن بل تر نظر وشته دی که سبا زه بحث کوم او څوک ځي او غلط ځای کې پیسې مصرفوي او تاوان کوي، نو کېدای شي سبا ما ملامت کړي. زه غواړم عمومي دغه باره کې ستاسو نظرونه واورم، او زه به هر یو کمنټ پخپله لولم. نو انشاءالله خپل نظر شریکي چې دا بحث باید وشي، او که ونه شي دا خدای زه خپل دعوتي او خیریه کارونه مخکې وسم، او کفته کې یو ویډیو په دې موضوع هم جوړه کړم. حتما دې زه کمنټ لولم، او ستا کمنټ ماته مهم دی. نو حتما کمنټ کو، دا نظر سره شریک کړه. السلام علیکم.